هغه ځوانان چې د 18 کالو نه کم وي او یا که زیات وي و هغه موبایل استعمالوي نو نن سبا ډېر زیات تاسو هوښیار شئ د دې خبرې نه چې ځینې داسې ګیمونه راوتي دي چې په هغې کې انسان پیسې لګوي او لږه فایده ورکړي او بیا پیسې په هغې کې غیبیږي، یعنی مطلب دا دی چې جواري ده او که چیرې یو انسان دا بار بار کوي نو د دې خبرې مطلب دا دی چې دا انسان عادتي کوي او کله چې انسان عادتي شي نو بیا انسان د دې نه ډېر په اسانتیا سره منع کېدی نشي. نو که چیرې تاسو خپل ماشومان او خپل نسل او خپل را روان کل تاسو بچ کول غواړئ د دې جوارۍ نه، لکه نن سبا څنګه د ګیمونو په شکل کې راوتې ده چې هغه انسان 500 یا 1000 روپۍ د خپلې ایزي پیسې نه یا جسکیش یا وغیره نور څیز نه ور ټرانسفر کړي او بیا هغه ګیمونه کوي او هغه بیا پیسې په هغه کې لوبوي. نو دا ګورې ستاسو دپاره بهتره نه ده او بهتره ځکه نه ده چې د ټولو نه اول موږ ته اسلام څه وایي په هغې کې چې موږ وګورو نو بیا موږ ته پته لګېږي چې دا زموږ دپاره څنګه څیز دی. دویمه خبره دا چې دا ستاسو سره سکیم کولی شي. د سکیم مطلب دا دی چې ستاسو کمې پیسې دي دا ستاسو ډوبولی شي، که هغه ستاسو په موبایل کې وي یا ستاسو په جسکیش کې وي یا ستاسو په ایزي پیسه کې وي یا ستاسو په اکاونټ کې وي، یعنی په هر څیز کې وي نو د دې خطره تاسو ته ډیره زیاته کیدی شي چې دا پیسې ستاسو ډوبولی شي. نو که چیرې یو انسان په دې کې عادتي شوي وي نو تاسو پلیز مهرباني وکړئ چې دا څیزونه پرېږدئ یا تاسو د دې نه ځان رست کړئ. دپاره ته دی که چیرې تاسو وایئ چې زموږ صحت دی صحتمند وي او موږ د هر ټیم خوشحاله وو نو د هر ټیم خوشحالېدو دپاره او د روغ صحت دپاره د پیسو ضرورت هرګز نه وي، بلکې ضرورت دی وي چې اسلام موږ ته څه وایي په هغې باندې موږ مزل وکړو نو بیا به موږ ته بیمارۍ کمې لګېږي او کله چې بیمارۍ انسان ته کمې لګېږي نو د انسان پیسې به کمې خرچ کېږي د بیمارۍ په بیس باندې. نو زه په دې ویډیو کې تاسو ته دا نه وایم چې تاسو ګیمونه مه کوئ یا تاسو دا څیز مه کوئ یا دا څیز مه کوئ، صرف زه تاسو ته په دې ویډیو کې دا پیغام در کوم چې کوم څیز موږ ته په اسلام کې ټیک او بهتر وي او زموږ چې کوم ګورمنټ سایډ باندې هغه ټیک او بهتر وي نو هغه څیز تاسو کوئ چې دې ته تجارت ویلی شي چې دا زموږ خوږ پیغمبر هم کړی دی. نو که چیرې دا ویډیو انفارمیټیو وي د خپلو ماشومانو او د خپلو را روان کل د نسل تاسو حفاظت کول غواړئ او خپل نسل تاسو کامیابۍ طرف ته بول غواړئ نو دا ویډیو در سره خامخا د هغو ماشومانو او د هغو انسانانو دغه کل نسل سره شیر کړئ چې هغوی ته دا پته ولګېږي چې موږ کوم طرف ته روان یو.